بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه ولقد جاءت رسلنا اتاك فراغل واستاذ قاصدان زمونغا ابراہیم علیہ السلام تاپل بشرا پبشارت بچبان لے قادو دوی سلاما چمنگا سلام وائیو اللہ تعالیٰ وی قاصدان راغلو ابراہیم علیہ السلام دا فرشتے وی سوکو قال ابراہیم علیہ السلام وی سلام پتاصل سلام وی فمال بسا نو زیات وقت نو دے کرے انجا چراتل اکل بعجل پیو جیل کی بانے اس خندر کی بانے حنیز ارت شوے ارت شوے تاس ارت چی دلو ہے اور بانے روست دیتا حنیز میں صحیح نو مونگ با بے آجی باری لستر گولو چی حنیز بکل اخو دے شمبا نو دا سرڈے خونی اوزگار کن دا سرڈے با دکھنی اوزگار چی دورہ دے دا بشر دل بشر دل خوری کوشده دا نو اغای روڑا کرده دا و ماخام بیا پا دا کمپا که کمیونیٹی میٹنگ ده ساجد دی فکر که چی دا جماعت ریمارڈل کی چی دا زائل لوی کی و دا دوار درب تا پرکنگ لات کی لیکن چل تا خلق مونگ تا اغا چرچ کی لیر پرابلم پیدا که نو بس اغا چرچ والا ویش زان لده پارکنگ فکر که نہ بس آئی غریب پریسٹ دے تمہارا خسڑ ہے کیا منگا لزل اب منگا تو آخر تو خدا بندہ تو گوڑا منگ اور تر پورا پورا میاش تھی منگ بول دو 200 روپئے جمعے پارکنگ منگ اور پیسے ویسے مت ضرورت نہیں ہے رنکلی ورد ما تکلی گراس ون خفیفه آقوی یا تاز زن لفه کرده نکی گی در بعد کلونو در در یوز الخبر فلما رآی دیهم کلچول دی ابراهیم علیه السلام لا سندوی یو مانا دا دو مانا دا نہ کہ رہوں ابراہیم علیہ السلام خطرہ محسوس کرا چلے کہ تو زمان مرک پسی کنوی خدر زکا دا آغا زمانی ویلیوز او اقدار داو چی چا با دا چا پا کور کی او بوک سلی بے بے آغا تا تکلیف نور کرو بے نمار دا کور کی نمک خوڑا دا دے آغا دا پشتنو کن دا سیف اللہ کزنو وعوجس منهم خيفة محسوس کر ابراهيم عليه السلام منهم دتنا خيفة يرا قال اس اغم دیر پوهان خلق پوه خلق پوه سڑی چوی دیر سڑی فیس ریڈی ہوئی چی در سیف اللہ خان تو ہوئی چی سیف اللہ خان تو ولی بیس فکر مو نشی من روڑا خوڑا دیتا صحیح ندا اسے بطور مثال میں ہوئی سیف اللہ خان دار سڑے ندے اگر چی تک مرد بازرا نشی نتا پسی غیبت ہوشی نو نغا ندے داخل بلا استا غیبت ہو کر آو کھنو ویچ وقت میں ٹیلیفونو کوئی ویچی یہ را ما تخصم المان را روان دی صحیح نو ما ورطے چی انداخو دیا نورم خدا زبا دا سبق والا دا مرد دا مرد دا مرد قالوا لا تخف وارتو ميريغا إنا ورسلنا مولك لشويو إلى قوم لوط بلوط عليه السلام قوم تا وامرأته قائمة أخضرد قائمة ونارو نما تاستقصة بيلي با دا خود چونك ضد ريكارد شوين دا
د دری کار شوی نه ده نو کیسه مې درته ویلې وه چې ابراهیم علیه الصلات والسلام پیدا و په ار کې یا په اور کې بابل کې ده هلته نه ابراهیم علیه الصلات والسلام چونکې قوم سره د ابراهیم علیه السلام مزاج نه و لګېده مشرکانو ای به د هیونلی باډیز عبادت کو او مختلف آیډلز جوړ کړو د هغې عبادت کو ابراهیم علیه الصلات والسلام ول هغه آیډلز مات کړ نو هغه ورته اور تیار کړه په اور کې ورغورځ او ابراهیم علیه السلام خدای محفوظ کو نو د دا وطن پرېښود دهلته نه مهاجر شه انی مهاجر الی ربی سیهدین لاړو فلسطین ته چېرته لاړو فلسطین ته نو فلسطین کې یو ځای د نابلس څه وایي نابلس او نابلس کې یو ټاون دی الخلیل وایي ورته د ابراهیم علیه الصلات والسلام په نامه دی اوس هم د ابراهیم علیه السلام مقبره هم هلته ده یو مسجد هم هلته دی بیګام هم یې ذکر کو چې پیغمبر علیه الصلات والسلام کله شب معراج باندې ته نو د مکې معظمې نه دوه رکعته مونځ وکړ د حتیم مبارک کې خاتم مبارک کے اول تنا پتی براق بانے سور شو نو حضور علیہ السلام وی چیز جبریل امین بوتم ارض النخلتا دا خورماو ازمکی تا دا خورماو ازمکی نو دا خورماو ازمکی ارض النخلہ آغا زمانہ کی دی مدینی منوری تاوی نو ارض النخلہ کی ما دورا کاتا منزکو بعینی ہی دا قضائی کرے چی دا کم زائی مسجد دے اکم دیکھ مسجد دے نو پیغمبر علیہ السلام شب معراج کے دغلتا دو رکعت منذ کو او بے کرے چھ ہجرت پہ موقع پیغمبر علیہ السلام دے شار تر اذن نہ شو نو دغه وش مبارک لمبے ہم پتہ غزا بان کی نہ سجدہ کم دے مسجد دے نو لک سات کی نہ او بیا پاسے دا لک سات کی نہ او بیا پاسے دا نو بیا روانہ شو نو مخ کے لاڑا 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 چاوی حضرت زمون مل مشا چاوی حضرت زمون کور کی مل ما چاوی حضرت زمون بالا خانه خالی دا چاوی حضرت زمون دا ټول کور خالی دی صحیح ټول خلق خپل او پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایي چې نا زما انتخاب ټول د دې اوښه پاواله دی څه پاواله دی د دې اوښه پاواله دی صحیح اوس پوښه باندې څوک اعتراض هم نشي کولی ابجکشن کوم نشي کولی که کولی شي به چې اوس اوښه خو داسې معقول ځناور نه دی چې چا ورته تعلیم ورکړی غوږ کې ورته ویلې دي چې هلته پلانې کور کې بکېنې صحیح ور دې یعنې دا د دې وجه چې څوک بد محسوس نه کړي چې یاره دا چا څه اعتراف کړی چې کړی ده چې خو څوک خوابدې نه شي نو بس اوښه تلا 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 نو بس لاره کې دا درکې ابو ایوب انصاري رضی الله تعالی عنه کوڅه کې کېناسته نو اوس دې په مخامخ بله کوڅه هم ده اعتراف د سټریټ بل کور هم ده او تنګي کوڅې دي نو اوس دا کنفیوژن پیدا کېدای شي چې دا اوښه دې کوڅې ته ناسته ده کدې ته ناسته ده نو اوښه خپل سر واغست نو ابو ایوب انصاري کوڅه کې کېښوده دروازه کې نو معنا دا ده چې دا انتخاب دی نو پیغمبر علیه السلام حضرت ابو ایوب ته وویل زما دا سامان کوچ کا او دا کور ته یوسه صحیح او ما تا بیگانه بلش په دا درس کې مې دا ذکر وکړو چې قران کریم کې دوه ځایه د یو حکمران نوم راځي تبع او هم خیر ام قوم تبع دا د حمیر قبیلې د یمن بادشاه او د دوه وړاندې د دوه قران دی یو عیسائی عالم د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تذکرہ وکړه د دا بیان نه ډوره متاثر شو ویژه په دغه پیغمبر باندې ایمان راړه دا پیغمبر باندې حالانکه دا پیغمبر بل 300 کال وروسته پیدا کیږي خو زه اوس ته په دې پیغمبر باندې ایمان راړه محمد رسول الله باندې صلی الله علیه وسلم نو دی یو خط ولیکه په دغه مضمون باندې یو خط ولیکه چې ما په دې پیغمبر اخر الزمان باندې ایمان راوړل دی پیغمبر آخر الزمان باندې می ایمان رو او دا خط به طور امانت با دا راتلو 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 رات اتفاقا دا به طور امانت حواله شو ابو ایوب انصاری ته بیا چې دا خط ځان سره نیسا دا پیغمبر آخر الزمان را پیدا کیږي هغه پیغمبر آخر الزمان بر ازی مدینه منورې ته نو چې کله راشي نو استاد مدارس دا خط ورته رسې اتفاق دا وشو چې وشه را لوم دا خط والا کو کی کېناستا دا ګورو دا ټول کړي یو بل سره ملاو کی صحیح شو د پیغمبر علیه السلام هغه اوشه سامان خو کوس کو بیا په اوشه باندې سور شو نو چې بیا په اوشه باندې سور شو نو اوشه بیا پاسه ده نو یو ټرن وکړه اوشه څه وکړه یو ټرن وکړه انو چې یو ټرن وکړه انو راغلو نه جوړې بیا هغه لون بیا چې کوم ځای باندې ناسته او هغه ځای باندې بیا کې ناسته نو پیغمبر علیه السلام فرمایل چې زما ډیرا اخو د ابو ایوب انصاری کور دی ابو ایوب انصاری خدا اوشه مدینه ته راننوتو سره هم لون بیا په دې ځای کې ناسته او بیا دویم ور باندې ما دویم ځل باندې ما کنفرم کوله دویم ځل باندې ما کنفرم کوله دا بیا را دغه ځای ته دا ځای به مسجد خدا از مکه رچا ده دا از مکه د چا نور ته اطلاع مې راو شو چې دا یو دو یتیمانو ده پیغمبر علی السلام هغه ته اپروچ وکړو چې از مکه وبچې مونږ باندې خرڅوي دی باندې مونږ
مسجد جوړو نو ای وی نجی مون خسرو نا مونږ دا الله لپاره خو پیغمبر علیه الصلاه والسلام ورته دعا خبرې دي یو خدا چې تاسو ماشومان ټینیجر دي سي ټینیجر دي تاسو بالغان دا نه چې بالغان نه زړه داسې خلکو ډونیشن سونه خلم سید تاسو ضرورت دی نمبر اول او دویمه خبره ده چې دا دینی کار دی نو زه دینی کار په خپل جیب کول غواړم ځکه پیغمبر علیه السلام په دینی کار همیشه پخپل جیب ما بیگانه بلش به ما ګرته مې تبلیغ ولا کار ته مخ پړان روانې دی پخپل جیب کوي زمون د مولیانو کار پر مخ پړان دې ځکه مرای مونږه د بل پښین کو صحیح ده نو ما کوم غ پخپل جیب شروع کړو خو مونږه قوت راکې نو دا کار هم خلاص شي صحیح نو پیغمبر علیه السلام بیا ادایي وکړه او هغه زمانه کې د غزمکه په سلویخ دیناره واغسته شو سره باندې سلویخ دیناره باندې سلویخ دینار خواه زمانه که دیر شیم سلویخ دینار خواه زمانه که دیر لگر موجود زمانه سلویخ زر ڈالر چی بلکی دا دیر بھئی نو پیغمبر علیہ السلام دا دغا دینا چی بیدش پی سفر روان شد نو بیا حضور علیہ السلام فرمائی یو حدیث کی چه فمررتو بی قبر موسیٰ فرائیتوهو یسلی فی قبره زد موسیٰ علیہ السلام دا قبر پر خواتیر شم دے میں قبر کیوں لی دا منزل کو دے میں قبر کیوں لی دا منزل انشاءاللہ من با قبر کیوں منزل کو من با قبر کیوں منزل قبر کی صالح عبادت کو قبر کی فرحین بما آتاو ملہ من فضل قرآن کریم فرمائی چه خوراکو نبرتا میرا بیگیتا او کرا تا خود دا اجی باری بالتا ہمی عالم ارواح کی سکے عالم ارواح کی اجی باری بالتا ہم اجین حنیز او کنا بس ارتی پیس رفا سیف اللہ خان وئی نا دا دے تار پارا نو استاد اخو کنفرم زکا تا خود روز خودا نو دے وئی چی دا اجی باری والا خود خود دلتا ہو خود اس کا دا بل سی بگر کوئی ہمیں مماز راج پا خود رئی نو دا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قبر دا روایات و مطابق اگر چی معلوم نہ دے خود پا سہرائے سینا کے کم زائے دے سہرائے سینا پا ایجپ کے دے دا ازرائیل ادھا ایجپ پرمیس کے دا کم علاقہ دا سہرائے سینا دیا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چی دا غزائی سخا یار دغه نوران دی زتی شم د نوح علیه صلوات و سلام په مسجد باندې نوح علیه صلوات و سلام په عبادت خانه باندې سهار ایسه نه نوران دی تیر شم نو دا په عراق کې له کوفه کې عراق کې کوم ځای کې کوفه کې نو دغه کوفه دا د ابراهیم علیه د نوح علیه صلوات و سلام خارو ځکه ما هغه ځای کتل لري چې کوم ځای نه هغه تنور والا او په خله راوته نه بالکل د مسجد په میدان کې د مسجد په صاحه کې نو څو وخت مسجد دلته دغه دغه مسجد به رسول جوړ کړ د سعد ابن ابي وقاص چا سعد ابن ابي وقاص د پیغمبر علیه السلام صحابي دي سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه تو ان میجر صحابه کې دي او جرمیل دی نه نه سعد ابن وقاص نه او بل نو سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه دے دغه مسجد جوړ کړی دی او تغلط دار الامارا ہم جو کر دیں سوشے دار الامارا دوالی ہاؤس دوالی کور صحیح ولایت نو تغلط یعنی یولوی مسجد دے ورسر مدرسہ دا یولوی میس کی میدان دے نو پا میدان کی آغازان دا دبری چاپیلی تھی کم دے چھے دا ویلشی روایت مطابق چھے دا دنو علیہ السلام و سلام آغاز تنور پا دغا دائیو دنو علیہ السلام آغاز تنور پا دغا دائیو چھے عبودن برا جاتے شوئے چھے تنور پا دی مورای نشو ہوتے نو پا دی خلی رہو ہوتے صحیح نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې دغه ځای مې او دوه رکعته مونږ وکړو نو بیا دغه ته نه واغسته نو الخلیل ته یوړو چرته یوړو الخلیل ته الخلیل په فلسطین کې نو الخلیل کې مې دوه رکعته مونږ وکړو اوس دغه ته ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام د مسجد ته دی الخلیل کې نو په دې کې یو ډبره ده او په هغه ډبره کې دا شی داسې خقی دی لکه څنګه چې مقام ابراهیم کې د ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام شی خقی دی نو دا غی متعلق روایت نشته چې بچا دي خو سو کوئی دا ابراهیم علیه السلام قدمونه سو کوئی دا محمد رسول الله قدمونه وی صلی الله علیه وسلم صحیح شو انا بیا د التنا بیت المقدس تراغه او د بیت المقدس واخه اخو بیا
مشهوره ده نو اسلام دی وګوره چې دغه ابراهيم عليه السلام په دی الخليل کې وو الخليل ځان د طرف مرکز جوړ کړ د دعوت او دغه الخليل له بیا الله تعالی ورته حکم وکړو چې دلته نه به هجرت کې زیب ایجپت ته چرته ودی نو چې ایجپت راغی نو دغلته عمالقه یو قوم او د هغوی بادشاهت د فلسطین نہ آغا عمالقہ آغا بادشاہ سے بد اخلاقی ہوں دے نہ آغا بدا سے شائستہ خد چبونا بد اخلاقی بے کولا ابراہیم علیہ السلام بی بی حضرت سارا تا خود را خوبصورت خدا با نہ آغا ارادہ اکلورتا دا بدائے نہ دیزمہ کی اونی سین فلش نہ حضرت سارا نے تقاضا اکلا وی ما تا دعا اکا نہ چی خلاص سنو بیار دری واری دا ارادہ اکلا دری واری فلش نہ پتا ہو لگی دورتا چی دا خلق ہو افیلیٹڈ دی اللہ تعالی سرا صحیح نو خپل لور یا وریره چې اډاپټ کړی و دا حضرت سارا ته خدمت ته پاره والا کړه چې دا ماره پاره سعادت ته ته کدا قبول کړه دا وستا خدمت کړي او دا حضرت سارا چونکه بچی نو هغه دا ورکړه د ابراهیم ته چې د سره نکاح کا چې خدای بچی درکې نو واقعي الله تعالی هغه نه بچی ورکړه د هاجرا نه اوس دا خو حضرت هاجرا دا خو ځوان و یعنی بوډا نه و او ابراهیم علیه السلام بوډا و شپگتیا کالا عمرو سورا شپگتیا کالا نو بچے پیدا حضرت اسماعیل علیہ الصلات والسلام خا انا بس دغه دغه شوی ده خدا لاله نه پس راک شوی ده یا ادا په دته درس خدا ویله اچھا خانو بس واپس ابراہیم علیہ السلام چی واپس تا نو دعای اکلا چی ربنا انی اسکن تو من ذریتی بوادر غیر زی زرغن عند بیتک المحرم نو اس دغا ابراہیم علیہ السلام واپس چی راغے نو اللہ تعالی ورطا اتلا ورکلا دا فرشتی را لے چول دا سارا بوم جوی پیدا کی گی نو سارا چی جوی پیدا کی دا ابراہیم علیہ السلام دوئیم زی علیہ السلام دے دیار دا سکالا دا اسماعیل علیہ السلام نکشر رہے سورہ نچی دیال اس کارا شپگا تیاو سر یو زائی کن ابراہیم علیہ السلام دا 99 یر شا ایر سورہ شا دا ننوی کالو او خدا چیواد رسالا اگم دا نوی کالو ندق واقع اللہ تعالیٰ کئی چی ومراتو قائمت اخضر دولال وفضائکت اگی وخندل فضائکت اگی وخندل فبشرنا بإسحاق نمون بشارت ورک دیل اسحاق بانلے ومن وراء اسحاق آرست دے اسحاقنا یاکوب علیہ السلام قالت ویدی بڑی یا ویلتا اے کاش کے در آلے دو یا ویلتا اے ملشم یا ویلتا مانا در خلو اگر دا عادت دے صدا کسیم خبر وی خور ملشم دسی وی وی آویلتا وی حای مرشن آلی دو آیا زو بچی راوڑم وانا غجوزن حالان کس بودھائیو وہاں زا بالی اتا دی میڑ زما شیخان زور بودھا دے تسا ماں میڑا دے زور بودھا دے تسا میڑا وائی انہا دال شیعن غجیب تاکی سرہا دال شیعن غجیب یو دیر اجنبی معاملہ دا قالو فرشتو ارتوے اتاجبینا آیات تاجب کے من امر اللہ پا حکم دا اللہ تعالی ہاں پا فیزیکل ورڈ کے دا واقعی اجنبی ہونے مسئلہ دا خوچے کل اللہ تعالی میٹا فیزیکلی سکول گواری بیادا دا تعجب خبر نہیں چکا اللہ تعالی پارشے بانے قادر دے تعجب کو دا آغشے نہ کی گی چی اگر دا کیدو نہیں نو دا کیدو بنی زما پا حوالا ستا پا حوالا دا خدای پا حوالا خود یوشے متعلق دا نشو بیجی دا کیدو نہ دے قالو دو توبی اتا جبین من امر اللہ آیات تعجب کے دو حکم دا اللہ نا رحمت اللہ رحمت دا اللہ دے ابرکات دا اللہ دی علیکم تا سبانی آل البیت او کور والو انہو حمید مجید تاکی سر دا اللہ تعالی تعریف بے رشوے دے مجید عظمت بے رشوے دے مجید مانا عظمت لوی والے فلما ذهب کل چلش دے ابراہیم علیہ السلام نہ الروح اغیرا چکم د محسوسولا چې چې د امام لري خو نه نو چوسای ورته دا سټیټمنټ ورک نو اغیرا ختم شو
وجاءت البشرى اراغ ابراهيم تبشالت يجادلنا ابراهيم عليه الصلاه والسلام سرعكم من سكول يعني فرشتو سرع في قوم لوط بقوم لوط عليه السلام كي وسيرا لك تايم ولا ورك خير بخبشي كنني سبب شي كسباني بل سبب شي يا دور زرم لو لو دا عذاب را واستلوتا لك هر پیغمبر چی فطرتن دا دیر رحم دل بھی دا اللہ تعالی مخلوق پانے اِلَّا اِبْرَاهِيمَ تَاكِكْ سَرَ اِبْرَاهِيمَ لَحَلِيمٌ دے دیر پر باسرے ہو اوواؤن رحم کون کے ہو منیبن رجوع کون کے ہو اللہ تعالی تا یا ابراہیم او منگوے او ابراہیم آرزان حاضا دا خبرت مخواڑاوا اے خبری نا مخواڑاوا اے نا دا خبرت پریدوا دا را ڈسکس نا دا دا ڈیسائیڈ دا انہو قد جا امر ربک تاکی سا خبر دارا چراغر دے حکم دے پروردگار سا و انہم تاکی سر دوئے آتیم راتنو کر دوئے تا غذاب ان غذاب غیر مردود دا سی غذاب چنبش واپس کور دوئینا و لما جات رسولنا کر چرال القاسدان زمونگ لوت علیہ السلام تا سی ابہم نلوت علیہ السلام و سلام غمز دشد دوئی دو جی سی ابہم غمز دشر دوئی دو جی وزاق بهم زرغن اراتن شردوی دو وجه زرغن دسینه پا اعتبار زرغن مانا صدر دسینه پا اعتبار یعنی سینه را تنگا شوا تنشن پر آگه ولی بیار جر وجاء وقالا ویلوت علیہ السلام هذا یوم غصیب نور پسی بیار چا چیا ابراہیم و ابراہیم عارض غن حاضا مخوال و دے خبرنا یعنی ارگمنٹ مکوا انہو قد جا امر ربک تاکی سر راغنے دے فیصل دے پروردگار سا و انہوں تاکی سر دوئے آتے امراتن کے دوئے تا غذاب ان غذاب غیر مردود چی دا دوا پسائے ندے دارت کلشو غذاب ندے دوا پسائے غذاب ندے ولما جاءت رسلنا كلتر على القاصدان زمنگ لوط علیہ السلام تا سی ابہم بے غمز دشر دوید وجے وزاق بہم اتنگ شر دوید وجے زرغن دسنے پہ اعتبار چیر دا خلق و بد اخلاق خلق تے ادا ملمانہ کو دیر شائستہ شائستہ دی چیر تر دوی بد اخلاق ہے لاس پوچھت نکی وقالا ویوے حادا یومن دا یورز دا غصیب چی آساب ماتا یہ دیر سخت رہا سنگا سخت رہا آساب ماتا ہی وجاعو قومو اراغر تقوم ددو یغرعون ایلیه چرا مندے والد طرف تا دونے والد تا سو مندہ والد ومن قبلو مسکر دینا کانو دو یعملون السیعات چی عمل کو دو بدو یعنی گندہ کارونے کو دو گندہ کارونے سان فانس کو والا قال اوے لوط علیہ السلام او قوم زما ہا اولائے بناتے دادون دا قوم زما دی بناتو قومی تاز دا گندگی ہو رہے کوئی پراپر وعدو رہے نہ کوئی پراپر نہ نہ تول خلق بدو دا وائم کن وردوے چھ خدای بے خوبا سا تاز شہوت رانی کوئی نو دی جنکو سر ودونو دینا کوئی ہا اولائے بناتے دا زماد قوم لنا انہا دھر لکم دا دیر پاکی زدی حنا دے تاز پارا فتق اللہ اویرے گے اللہ تعالینا ولا تخزونی اما مرسوا کوئے فی زیفے پباد مل منو زما کی علیہ سمینکم آیا نشت تاسو کے رجلن یو سڑے رشیدن عقل مند تاسو کسو عقل مند سڑے نشتا چپ دو خبروں کوئی کی چلا کمکار کوئی ہر چا سرے چی کوئی دا دیر دا بد اخلاق ہے کار دے دا دیر دا بے اخلاق کار دے نمبر اے وے میں خبر دا چی دا ملما پا حوالا بار دے حرکت تصور کو دا کو انتہائی بد اخلاقی دا مورتے علیہ سمین کم رجل الرشید تاسو کے سکرش دا عقل والا سرے نشتا قالو دویوے لقد علمتا وی تا تا پتنا مالنا چنشتے موند پارا فی بنات کا پدنستا کے یعنی لنو دو کونستا کے مل حق اس حاجت حق مانا حاجت انتا حق مانا دا حاجت جزا مونگا دیکھتا اس ضرورت نشتا
من خود بد مزاج خلق و ان لك لا تعلم اتا کی سرا یقینا تپوی گی مانوریت اغا کار چ مونگے ارادہ کو قال نو اوے یتا پتہ چ مونگے دا کار سامنے لگی مون خود دا بد عملی کو قال اوے لو تلے سلام لو کاش کی ان لی بكم قوتا کاش وے زما پتا سو بانے یو قوت سیاسی ورنے ایک مندر مات کرائے کاش زما اس قوت وے چتا سٹول لگے سرغوٹ او آوی یادا چه زبا پناو آخلم الى رکن شدید مضبوط رکن رکن مانا پلر مضبوط پلر چه عذاب دا اللہ دے یعنی زمان دا فیزیکل قوت خو نشتا که فیزیکل قوت میں وے مانا چه مضبوط قبیلہ میں وے سمجھے مضبوط قبیلہ میں وے نخو بس دا سرغوٹ کولی میں ٹول صحیح ازمانا بچاتا پوچھ کسا کہ مضبوط قبیلے سڑے پس سڑے د مضبوط قبیله سره مې آی کولیونی دی فار اگزامپل صحیح اوس دا خو مې نشته نه زه موصله او آوی الی رکن شدید چې مضبوط رکن ته به پناه واخلم مضبوط رکن یعنی معامله به الله ته وسپارم قالو دوی ورته وې اولو تا انا رسول ربکا وی منگا استازی دا پروردگار ستایو لن یسلو الیکا دینش رسیده تا تا لن يسلو اليك غور دا ورته نه چې مونږ ته نشي رسیدلی به مونږ خو پرې دا چې مونږ موجود دی تاسو نشي را وړاندې کړي مونږ خو پرې دا چې مونږ موجود یو دی تاسو را وړاندې کړي شي فاسر به الیك توبه صد شپې اهل پر دې به کتا من الليل په یو صد شپې کې ولا يلتفت اپا شاق دن گورے ملکم دتا سنا خدن سوک اللہ مراتک البتہ خدا دے مو باسا البتہ خدا دے دا بدش دا کافر دا انہو مصیب و آتا کی سر مصیب و آرسیتن کے دے تا ماغ عذاب اصحابوں چرسے گے بدویتا انہ موعدہ و مصبح تا کی سر مقرر وقت دوید پارا سبا دے مقرر وقت دوید پارا سبا دی سلور سلور بجے چھ دا ڈان بریک کی گی نو دا وقت بدا عذاب رازی و دیر آغلی مازی گرو دیر آغلی مازی گرو نو لوت علیہ السلام پر دیونا دم رفت اڈپ شو بیرہ ضرور نمیشی کے دی اس چاہ رہا ہونا کوئی اس چاہ رہا ہونا کوئی ناغی ورطا ہے چھ علیہ السلام صفحو بے قریب دا سبا نیز دے ندے وائی کی گی ولی نکی گی علیس صبح بقریب آیا ند سبان از دے فلما جا امرنا کل چراغ حکم زمونگا جا اللہ غالی حاسا فلح نمونگا اگردو اگر لور طرف دے لان دے لور طرف دے لان دے یعنی دے مصر چپا کرل دے مصر کرل سر چپا مکرل نو دوی دا زمکہ اللہ تعالیٰ دا سی اوچھا تکڑا ابن عباس سے روایت کی رازی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چیز اسمان مخلوق د دې د سپو غپار او د چرګانو بانګونې اورېدل د دې سپو غپار یې اورېدل او د دې چرګانو بانګونې اوازونه اورېدل دومره یو چته لازمه کا بوتلا جبرئیل یې مين چې بوت نن ورته اوس ورولل نو بیا دې پاسه کانې را وره اوردن کیسه ده نه نه دا خو عذابونه مختلف ولا قوه باندې راغلي دي د چا کیسه قران کې شته د چا کیسه قران کې نشته یعنی دا مماثل او مشابه عذاب دے چکے مختلف علاقوں بانے راغلے لیکن یونان بانے راغلے بخاری حدیث کے دے یونان بانے راغلے دا بخاری حدیث کے دے نارے بانے بلو دا زمان کشر جیے آگا پہ لگیاو سری سر چکے کو کمپیوٹر تا لگیاو ناغوے دائی چونچہ تکڑا دا زمکا اوے چکا تیر اخلا سکڑا نو دا انسانان دے زمکی سر دا شو لکا یو تیگا چی پسیمنٹ کوال گنا باسے صحیح ناغوے بس پدا دا زمکا آلتا چی کدائی کی ان چې کنه ستل کیږي نه هغه انسان په دې ځما کې نښتي دا هغه ډانچه په دې ځما کې نښتي الله دې بچ بچا ورکړي فلما جاء امرنا کل چراغ حکم زمونگا جغلنا غادیہا سافلہا اگر دو مونگا دول سائر دے دے لان دے نو لور سائر مانا دا اقر فیصلے دے دا بولا لور سرچا پا موقع وامترنا غلیا اوورو المنتبانے حجارتن کانی من سجیل نو دا کانی دی دا دیون دا سے لکہ تاسو
کلال پیجنی دا دا خطن لوخی جوڑی کلال ورطوائی نو دا دا, دا خط دا لوخی چی دا پا اور کی که دی او دے دا حد نا زیاد سرشی یعنی تورشی او سوزی نو چی او سوزی انتا کی سری سریوشی تکی سوزی نو آن کانی چی او سو گوری نو آغا دا سی دی لکه دا خط کانی چی سوزوله دی نو دا سوزوله سری سری پکی شوی دی آتش پشان مانده دی ادر فلاں ندی وجه سنگ گیل وے تسجیل سجیل اثر کے دا لفظ بنیادی طور فارسی دے دا عربی شوی دے سجیل عربی کی سجیل وے فارسی کی دا سنگ گیل دے صحیح ہے فارسی کی دا سے سنگ گیل دے کانے چتسنا جوڑ دے دا کھٹنا ہاں میں سجیل دا سنگ گیل نا مندود مندود مانا کانسٹنٹلی جیسا متواتر روان صحیح مسومتن نشانے پہ لگے دلے یعنی نم پی لی کلو نشانے پہ لگے دلے سو دا متعلقہ بندہ نم پی لی کلو چی دا کانے او فلالی دا اندر سی دا کلانے با نو گائیڈڈ میزائلو دا سو چھو موجودہ سمانے کے ورطہ سوئی دا گائیڈڈ مسومتن عند ربکا پنیز دا پروردگار تا وما ہیا انو داد ظالمانونا ببعید لرئی و الام دینا لے گلے و ممتین ضرور دا شعیب علیہ السلام قال در شعیب علیہ السلام ویلی دا دلوت علیہ السلام ویلی سر بلکل دا سلگی دلی دا یہ ویتا وادی شعیب ہوئی بلتا وادی لوت ہوئی وادی لوت دا بلکل سپیرہون دی وادی دا نپکی نسکلو بشتا نپکی شندکشتا نپکی شنو نشتا او وادی شعیب آڈے رشنا دا نا وَإِلَىٰ مَدْيَنَا عَلَيْكَرِهُمْ مَدْيَنْ تَرُوْرْدُدُ شُعِبَ عَلَيْهِ السَّلَامُ قَالَ قُوِدِ يَا قَوْمِ او قوم زمان او بُدُ اللَّهِ بَنْدَگِيُوْ قَيْدَ اللَّهِ تَعْلَىٰ دو دی زمانم تقریباً میرش کی دو در کالا فاصلے دا مالکم نشتتاز پارا من الائن سوک معبود سوائے دا اللانا ولا تنقص المکیالا اتا سمکم وی المکیالا پیمانا والمیزانا اوزن دا دوی کار دا مالی خیانت گرو دی با کرپشن کو مالی کرپشن سبے کو مالی کرپشن نو مالی کرپشن چھے ڈنڈائی بے والا منگو تو ڈنڈائی والوائی صحیح تول بے کو ضرور کرو انی اراکم بخیر زمین تاسو پخیر و انی اخاف علیکم ازی علیکم تاسو بانی غذاب یوم محیط دا غذاب دار وزن چی حاتک ان کے دے و یا قوم او قوم زما او خل مکیالا پرور کوئی پیمانا والمیزانا وزن بالقسط انصاف سرا ولا تبخس الناس اشیاءهم دو دید دو معنی دی مکہ موید خلقونا سیزونا داگوی چو سور حق دا چاکی گی نو دور اول ورک لا تبخس الناس اشیاء ہوں خوشی منی کی بھی نو سور ورکا من ولا ورکا نو تدا سے مکہ وا چو پا ڈنڈا ایزا زور کڑی چا چو رہے پکی نم من بھی پا پا ڈنڈا ایزا زور کڑی صحیح نا اگر نم من من پر کی بھی ولا تبخس الناس مکہ مو خلقونا اشیاء ہوں سیزونا و حق حقونا داگوی یوا او دو معنی دادا چه ولا تبخس الناس اما بے قدر کوئی خلقو تا اشیاؤں شیون داوئی نو دوی بل کرپشن داو نو دوی بل کر بعد اوقات سڑے یو شے واخلی سڑے یو شے لکا مونگا مومن دا جول ریوالو دا سرو درو جول ریوالو فار اگزامپل پاکستان کی افغانستان کی ارے جوالو صحیح نالتے والو آغا کم جول رچی آغا وی دار آلا قسم 22 کیرٹ تھی او فلان کیے دے او دار فلانی دے دے سب فلان فلان کنویس بکی وای خلو اوس هغه جوړ دی چې به پارٹی شي کې خرڅو صحیح نه هغه چې وګوري نه هغه وي دا انا درځنه د کوم چې هغه ګور صحیح نه دی دا در د د د بزنس د خیانت یو طریقه ده صحیح چې تا ځینې تور دې تیار کې چې کم ریټ نه کوم چې تا به باندې ها وکي یعنی ازه په تور مثال مې وګار کی شي یعنی هر ځای کې دا معاملہ چې زو خیانت کې گولڈ
I'm not sure if you're going to be able to do it. وَلَا تَبْخَسُ النَّاسَ اَمَ بِي قَدْرَكَوَي خَلْقُتَا شَاهُمْ سِدُنَ دَاوِي نوست بالفرض دیکھو گورا دا اس آلا کسم تسبیح ما غفتی فار اگزامپل اوست قرصون انا دکاندار اگر زمان دا اونے پونے دامو ورطای پو گردو کی سب معمولی قیمت بانے غفتر غاری نو تسو گوری اندار مولی شک کم زی غفتی چا دوکا کرے صحیح نہیں تو ولا تفقط نو سجادو کر بس بازار خوب مطمئن شو کہ اس کو تو کر دے پر پتا قیمت تا دای پنی میرا نام ڈالی صحیح کہ 10% بنے والی بتا کما دی دے تو وہی تب خس الناس او م بے قدر کوے خلق تا اشیاء سجنا دا وی ولا تاس او مگر دے پزما کے مفسدین فساد کون کی بقیت اللہ خیر لکم بقیت اللہ جس شیدر تا اللہ تعالیٰ پریدی بطور نفع بقیت اللہ مانا دا خدای باقی پاتی کی دن کسی یعنی چی خدای لکم شید بطور نفع در کی بقیت اللہ خیر لکم کم شید چی اللہ پریدی بطور نفع خیر لکم دا بیتر دتال دا پارا ان کنتم مومنین کتاس مومنان یہ وما انا غلیکم انیم زتاس مالے بحفیظ نگران حفیظ مانا زتاس نگران نہیں مری اسری سر دکان کے ہونشم کی ناسے چھو دا کار مکاو جو قدرت صرف نصیت کو لشم د دې فیصله سره اعتبار نه دوه کسانو جوړ دوه کسانو جوړ د دې لپاره اخلاقیات بنیادی شی دی صحیح چې اخلاقی په معنی ډیولپ شي نو سړي ته خپل هغه اخلاقي میکانیزم دننه وایي چې د دې اجباري د دې ضرورت ته نو د دې ضرورت اکسپایر کړو خو مګر یوه نه ومره اوس اخلاق مخناق نشته بس نو ځبه نه پابندي کولی شي دا کوله وما انا عليكم بلکہ پرن میں یہ مسئلہ دل تکولا ما ہوئی چھ تسعیر یو عمل دے تسعیر مانا نرخ پہ نرخ تڑل صحیح نو درے امامان فرمائی درے امامان امام شافی امام مالک و امام احمد رحمہم اللہ دا غیب روالو مذہب دارے چھ حکمران اغب نرخ تلیف بازار کی چھ عروج با پدا قیمت باندی غڑی با پدا قیمت باندی چائے با پدا قیمت باندی برا با پدا قیمت باندی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی نو دا پا ان اوائڈبل سرکمسٹانسز کی امام صاحب وہی دا کلا ہاں پا ان اوائڈبل سرکمسٹانسز کی بنیادی طور دا حکومت ذمہ داری نہ دا چی اغا دا نرخونہ تبیل اغا وہی دا حکومت ذمہ داری دا دا چی دا ضروریات دا جوان دمرا ان ابندنس پا دی مارکیٹ کی رواج ہوا مارکیٹ کی رواج ہوا دمرا ان ابندنس دا خلق کمپیٹیش جو شیئر اٹومیٹکلی بیر نخکتا ہو لی آزاد مارکیٹ ہاں نعمان صلی اللہ علیہ دا فری مارکیٹ کاری ہے اغا وہی فری مارکیٹ ہے کوا صحیح نو دا راب سو دا کاسکو مقابل ہے ڈیر زبردست سڑے دا فائنانس کی ڈیر بلا سڑے اگر وہ بس خلق کمپیٹین تپڑے نا تو کمپیٹین کی پخبلا شی پکا تروانی آٹومیٹکلی پکا تروانی صحیح البتہ تم رضا چتا تلے تکلیف کھول دی اوا تکلیف کھول دی چھ تو میں براف سرر سے نو شو دو پتہ ہو لگے صحیح بیا بواس کی پتہ ہو لگے کاس کو تلاش نو ابے سے بیا کم سے صحیح لیکن نہ اس پاکستان کے دغه ګران شو پیاز پر کوڈ سٹوریج کړو نہ ګران شو حکومت طرفونه تړل چې ان پانی وان له کوروس د حکومت سپایي دکان ته خدري دی نشي خدري دی نشي حکومت سره ګورو پولیس ته جړ دا ودرېږي بس هغه حکومت تاسو وزیر اعظم هغه وینه نه دا د دې سره نه کیږي
اخو چې پرې کو 15 روپے خرڅي مې چې موږ ولرې 2 روپے نو په دې مرز باندې پښپګ روپے خرڅي بیا صحیح نو بس هغه داسو کې چې انډیا نه بیا راوسته مې مارکیټ ډکې نو بس یو مارکیټ ډک کړو 2 روپے صحیح قالو اے تو یا شعیب و شعیبا صلاتو کا تامرو کا آیا منستا حکم کہتا تا انترو کا چھ پریگ دوں گا ما یا بودو آباؤنا آغا چھ عبادت کو پلارانو زموں گا ویتا دا دمرا عبادت گزار سڑے منزونا کے ستا منز اللہ تعالی بزین کے دا خبر آواجولا چھ منگ دا پلار نکر دین نار ستا منزونا ستا زین کے اللہ دا خبر آواجولا چھ منگا دا پلار نکر دین نار او ان نفعل آیات مومن کے ردینا چی مونگ کوفی اموالنا پا مالو نخبرو کے ما آغا معاملانا شاو چی مونگے غوالو ویستا مونز تا تو دو کارو نخری یو دا چی مونگ دا پلار نکر ٹریڈیشن نارے ادویم دا چی مونگ خپل مال کی بزنسن پا خپل خواہنو شکو رہے تو برا تیر خیر دا زمون کو خرا کٹن نائی بای دا زور کو اکر شعب علیہ السلام ورطوئے انتا بزنس تا پخبر خواب بولے شی خیانت پخبر خواب نشک بولے دی دوارا خبروں کی فرق دے یو بزنس کھول لی یو چیٹنگ کھول لی صحیح چیٹنگ با کنٹرولے چیٹنگ با سکے چیٹنگ با کنٹرولے ہاں بزنس سوک چاہتا دا نوائی چی دا بزنس کوا دا مکوا سکم بزنس لاؤڈ لی کوای نو صحیح فا اکا پا توکی خرطے کا پرچون مانے خرطے یو تا توکوی یو تا پرچون ہوئے توک مانا یو تا ریٹیل ہوئے نہ نہ تا دوم دا پرچن یعنی چھ ڈیر ہلے کہ ہول سیل انا ہول سیل اور ریٹیل نو یہ زقتا دا نہ چھ ہول سیل بنے کہ ریٹیل بکے یا ریٹیل بنے کہ ہول سیل بکے زقتا دا تم چھ سکے کوا چیٹنگ بکا بکے اِنَّكَ لَعَنْتَ تَاكِسَرَتُ الْحَلِيمُ دیر پرتبال سڑے الرشیدو اڈیر نیک سڑے دائی ور پوری مسخرہ کولا دائی ور پوری سکو سفلا خانہ دائی ور پوری مسخرہ بہتر دیر نیک سڑے دیر نیک سڑے منگم دا بدونہ منی کے دائی ور پوری مسخرہ کولا قال اوید یا قوم او قوم زما ارائیتم وی خبر را کئی مالا این کنتو غلا بینیلتی کچری ام زپا قل مندے بانے جانب درب زمانا ورزقنی اراکڑی ما تاللہ تعالی دقل جانبنا رزقن حسن بہترین رزق یعنی نبوت یعنی اللہ تعالی مالا عقل امرا کری عقل میں امکار دے او ورسرے دے نبوت لائٹ امرا کری ورسرے دے نبوت لائی کم راکر نو پتا مانے کم سنداخ پای خیر سے زمال خبر مخالفت لی وما اوریدو ازن غالو ان اخالفکم چی صرف تاسو مخالفتو کم دیتا ہوئی اپوزیشن فار دی سیک آف اپوزیشن شویب علیہ السلام تاسو دا خبر ٹیسٹ کوئی ما چی گریز تاسو مخالفیم چی تاسو سکار کوئی دا اغی مخالفت کم جائز دیا کنا جائز دیا نا سکو چی سوک ناروا کئی دا اغی مخالفیم سوچ نہ روا کئی زست تاسو مخالف نہیں زلنا نہ روا و مخالف نہیں تاسو ایک کوئی کبر شو کی کئی نو تے ہوئے وما اورید زلدہ نو گاڑا منو خالف کم چیز تاسو مخالفت دے ہوکم اس یو دارے دیکھو گورا چیز دے سر کمیٹمنٹ ہوکم چیز دے سیف اللہ مخالف ہوں نو کہ سیف اللہ عرش دم خیجی نو زلدہ مخالفت کو لیکن دے مدد سر ان میٹی دے دانا جائز دے تا تعصب دے یو دا چھے سیف اللہ ناروا و تا ناروا نو کہا ناروا سیف اللہ کہ انو ہم ناروا جے نسارا مجھے کہ نو ہم ناروا دی نسل شویب علیہ السلام بولا زین کی دا چھے چیز دا ناروا و مخالف انصاف و ذات مخالف نہیں وما اوریدو زنگوانم انو خالفتم چی مخالفتکم ستاسو الاما انحاکم انو پدی آلت کچی پخپل کول کیم داغشے چی منکوم تاسو داغینا نو تیو دیکھو گورا کہ ما تاسو لدی کارنا منا کولی پخپلا می کونو دا خو بیانا روا دی خوزا پخپلا دا کار مکن تاسو تاون تاسو دا کار مکوی ان اریدو دنگوانم الا الاسلا مگر اسلا مستطاتو سور پور چز ما طاقت وی وما توفیق الا باللہ انشن دا توفیق وما مگر پا اللہ تعالی بانے اس دا توفیق لفظی مانا سدا دا توفیق لفظی مانا دا توجیح الاسباب نحو الخیر سببنا خیر طرف تا متوجہ کول سمرا مینز او سورسز چی تاپ رہ دی دا ستا متوجہ کول خیر دیر توفیق بھائی دیر ندی والی منگا دعا گانے کو خدای توفیق در کی
یعنی توفیق مانا چستا سم رسورسز دی اللہ تعالی قوت در کی دا خیر طرف متوجہ کی تولیم کسی پلا خانا اسباب متوجہ کول دی دا خیر پا طرف اسباب کو بیجنے کنا صحیح شو لیکن مثلا سی پلا خانا دیکھو گورا استاد سر پیسی دی او انتا پرینج کی لیمز دی صحیح شو استاد پیسی اگر رینج تا متوجہ کول صحیح شو ابیا چارل لیم تا متوجہ کول اللیم بیا باربیکیو تا متوجہ کول دیر توفیق ہوئی در فائنل خیر دے وما توفیق اللہ باللہ نے توفیق زمان مگر پا اللہ بانے خلے توکل تو فدی اللہ ما اعتماد کرے دے ویلے انیب او تغی اللہ تعالی طرف تزرجو کو الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى صحابہ نعیل لبر من الحمد القائد جملہ وذکرنا من القرآن ما نسینا وعلمنا منو ما جائلنا وصلنا تلوتوانا اللہ وانا النہار فاللہ خیر حافظ و اللہ